اوس مونږ فارموله به څنګه جوړو؟ د ټولو نه اول خو به تاسو داسې کار وکړئ، د شړشمو تیل به راوالی نیم کیلو، نیم کیلو د شړشمو تیل ما راواغشتل، دا مې نیم کیلو د شړشمو تیل. صحیح ده، شړشمو تیلو نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ چې 200 ګرامه زیتون تیل به راوالی، 200 ګرامه زیتون تیل، 200 ګرامه زیتون تیل هم راواغشتل، دا هم د شړشمو تیلو کې مکس کړي. صحیح ده، 200 ګرامه د زیتون تیل هم چې کله شړشمو کې واچول، د هغې نه بعد به چې دي نو دا تاسو ما سره کتی شي المنډ آیل، دې ته بادامو تیل وایي، دا به تاسو راوالی او تقریبا 200 ګرامه دا به دې ته اېډ کړي، 200 ګرامه دې ته اېډ کړي. د دې نه علاوه په بازار کې مونږ سره یو بل تیل ملاویږي چې هغه ته مونږ وایو کیسټر آیل. کیسټر آیل به تاسو راوالی، 200 ګرام بادام دې ته واچوي، 200 ګرامه به دې ته اېډ کړي. صحیح ده، دا چې ایډ کو د دینه بعد به تاسو داسې کار وکړي چې 150 ګرام به کوکونټ آیل راوالی، د کوکونټ آیل وایي. صحیح ده، بازار کې ملاویږي تیل والا سره او دا به هم دې ته ایډ کړي. صحیح ده، دا ما دې کې واچول. صحیح ده، دا کوکونټ آیل دي ما سره. د دینه بعد به تاسو داسې کار وکړي چې دا ما سره میتی دانه ده، میتی دانه دا پر سپنساری سره ملاویږي، 100 ګرام به دا راوالی، 100 ګرام او دا به هم دې تیلو ته ایډ کړي. صحیح ده، تیلو ته ما واچو. د دې نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ چې کلونجی به راوالی، 100 ګرام، هغه 100 ګرام کلونجی به مونږ دې تیلو ته واچوي. د دې نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ چې یو غوټه به تاسو پیاز راوالی، هغې سره یو غوټه ادرک درمیانه او به تاسو راوالی کټ به کې، هغه به هم دې ته ایډ کړي. صحیح ده، دې تیلو ته ما واچو. صحیح ده، د هغې د اچولو نه بعد تاسو به داسې کار وکړئ چې مارکیټ کې عمله ملاویږي، عمله اب 200 ګرامه تاسو راوالی ګرین به کې، مطلب مثال په طور پوډر به کې، پوډر به تیوباسي او هغه هم تاسو دې ته ایډ کړي. دا څومره ایټمې چې ما راواغشتې ما دې ته ایډ کړي، دا مثال په طور ما سره عمله را ما دې ته ایډ کړي. د دې نه بعد دا ټول شیزان به مونږ راوالو. صحیح ده، اے دا مونږ تیار شو، دا ما سره د دې مکسچر تیار شو. اوس د دې نه پس به چې کوم دې دا مونږ ټول واړو او دا به مونږ په اور کېدو، خیټ باندې به کېدو، دې له بل لګ هیټ ورکو، ګرموالی بل ورکو.